شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو زنزار یوسفزے تاسو تاسو د فخې په خبرونه کې چې نومې دې زما د لری وطن یارا په دې خبرونه کې تاسو ته سلامونه او نیکې پیرزونه وړاندې کوم او د لوی اختر مبارکي وایم. الله دې وکړي چې د اختر دا مبارک ورځ د ځان سره د پښتنو وطن ته امن راوړي, خوشحالی راوړي, سوکالی راوړي او پښتانه خپلې مسلې خپلې ستونزې د جرګې د لارې د مرکې د لارې په جمهوري طریقې سره په سیاسي طریقې سره په خبرو د یو بل سره حل کړي. مونږ د خپل وطن خپله خاوره د دې جوګه کړو چې مونږ دغسې غونډې دغسې خپرونې په خپل وطن کې عمره جوړې کړو. زه دلته د راغلو فنکارانو ستاسو د ټولو د لر او بر د پښتنو یو نړۍ مننه کوم چې دلته رالی او په دې خپرونه کې مونږ سره برخه واغسته. د لوی اختر مبارکي درته وایم. مونږ سره په دې نننۍ خپرونه کې ډېر درانه مشران ناست دي د پښتونخوا نه راغلي او د دې ځای میشته چې کوم فنکاران دي هغه هم پکې ناست دي, شاعران مرګري هم پکې شته. هغې به پکې تاسو ته په خپله شاعري وایو. دا فنکاران به ورته ډېرې خوږې خوږې سندرې د خپل وطن د خپلې خاورې وایي. مونږ سره دا ګړی چې کوم فنکار ناست دی کې پادشاه باچا, کې پادشاه باچا زمونږ د سوابای د زیدې د خاورې یو داسې نر فنکار دی چې ټول عمر یې د خپل وطن د خپلې خاورې د ننګ او د پت سندرې ویلي دي. زمونږ د ننني پروګرام د موسیقۍ تړون عرفان زیدی کړی دی, دا هم مننه کوم چې راغې او دا ټول ملګري د ځان سره راوستي دي. د کې پادشاه باچا په حواله به زه دا ووایم چې د کې پادشاه باچا ذکر راشي او پښتانه زلمي د پخر نه او د ویاړ نه خپلې ټوپۍ پخکر کړي نو دا به په ځای وي. نو کې پادشاه باچا ته خواست کوم چې د ګران وطن یوه نغمه موږ او تاسو ټولو ته واورئ. Thank you.
وزیرستان دی شاہ ظلم و ستم لگی دا پتنگ دنگ غروب کی چوسیگی دا خیبر دا گلال و ستم لگی